السلام علیکم خوبو ملګرو، په دې هیله چې ټول به راته روغ او جوړې. زه مستر درولی آریان، ټیکنیکل آریان یوټیوب چینل. ملګرو، په ننۍ ویډیو کې زه تاسو ته وښایم څنګه کولی شو چې اوږده لیکنه په فیسبوک کې وکړو. هغه هر ځای کې تاسو کولی شئ چې اوږده لیکنه او ډېر ښکلې لیکنه وکړئ. ملګرو، دا ډېر ښه خوندوره ویډیو ده. هیله ده چې ویډیو تر پایه پورې وګورئ، ویډیو مه سکیپ کوئ. ملګرو، دې لپاره لیکنه وکړئ سمپل. تاسو خاص یو کیبورډ ډاون کوئ، نور هیڅ څه مشکل نشته ده. ملګرو، که سبسکرایب کړئ زموږ چینل، خامخا د سر سبسکرایب کړئ، په څنګ کې د ګنټینې خانو هوئ، تر څو زموږ هر ویډیو ټوټول د مخکې نومړی تر تاسو درور شي، تاسو ورڅخه ګټه واخلئ. او ملګرو، که زموږ چینل مو سبسکرایب کړئ زموږ حمایت لپاره، زموږ ویډیو لایک کړئ، دا موږ ته هر څه ده. اوس ورځم تاسو ته طریقه ښایم. ملګرو، ما تاسو نن دا ویډیو جوړه کړې، نه څنګه کولی شو خپل فیسبوک پوسټ کې هر کوم پوسټ دی تاسو اوږده لیکنه وکړو. ټوګل موږ د تمبلیل ته ګورئ، دا چې اوږده لیکنه څنګه کوو، موږ باید څه رقم وکړو او باید څه رقم وسي. همدا طریقه به تاسو ته نن زه په دې نننۍ ویډیو کې در وښایم. نو هیله ده چې ویډیو تر پورې تاسو وګورئ. نو اوس ورځو د ویډیو طرف، ویډیو شروع کړمه. ملګرو، دې لپاره تاسو ته خاص سمپل یو کیبورډ ضرورت ده. هغه کیبورډ پر دې ویډیو په ډسکرپشن کې در کوم، له هغه څخه تاسو کولی شئ ان سره ډاونلوډ. هغه کیبورډ نوم ملټی لینک کیبورډ نوم ده، دا څنګه کې تاسو را ډاونلوډ کوئ. خاص دا کیبورډ مو سره ډاونلوډ کوپ دی، هغه به تاسو کوئ. دا کیبورډ به تاسو سره خلاص کړي، دا به څنګه کوي وایي، دلته څنګه کوي ملټی کیبورډ، تاسو څنګه کوي انتخاب کوي، بیا به څنګه کوي خاص دا، بیا به دلته څنګه سي انیبل لانګویج کې راسي، دلته بلند تاسو خپل څنګه کوي د پښتو ژبه وراټ کې تاسو موږ ته به دلته به خاص یو د انګلیشي تاسو وراټ کې، او دلته څنګه کوي لاندې پښتو ژبه هم څنګه پکې اټ کړه. دا موږ ما پښتو هم پکې اټ کړی ده، او فارسي هم پکې اټ کړی ده. نو خاص همدا دوه سیټینګ به تاسو پکې وکړي، بیا به څنګه کوي تر اوسه مثلا غواړي تاسو فیسبوک یا پوسټ وکړي، نو تاسو ورسي فیسبوک ته. نو فیسبوک مو سره خلاص کړو، مثلا دا پوسټ دی تاسو ته خاص درته کوم، زما ډیټا هم بند ده. مثلا دلته علیکم ورحمت الله، موږ څنګه هغه غټه لیکنه اوس موږ څنګه کوو کنه. موږ السلام موږ دای نه دغه د منفي علامه چې دا کوم چې دا به تاسو ته وي ګوري. موږ رینی لیکنه څنګه سو غټه سوله، دا موږ رینی دغه کوم چې څه کومه لیکنه دا به څنګه تاسو وسره وي، هغه تاسو خوخه سر سواری وهي. السلام علیکم. ملګرو، دا څنګه څومره ښه خوندوره غټه لیکنه راغله. موږ دا څنګه کوو، دغه یو منفي علامه څنګه دغه کونج کې یو دوه درې څنګه څه لیکل دي، نو دا به څنګه تاسو ورپورې وهېڅ مثلا لیکنه مو کړه، تاسو مثلا سلام هم صحه خاص لیکئ، نو دا به څنګه کار شو مو نو خوښه سر سورې وایي، هغه څنګه کوي اوږده کېږي، نو تاسو څنګه کوي کولی شئ په دې فاصله اوږده لیکنه وکړي. ملګرو، دا کیبر یوه کیبورډ یوازې نه دا ځانګړتیا ده، ملګرو ډېر خوندور کیبورډ ده. نور څنګه کوي ډېر خوندور سټیکر یا هر شی څنګه کوي، دلته تاسو ته ښایي هر څه سټیکر یې دلته لري. ملګرو، نور هر شی سکون ډیزاین څه غواړي ټول څنګه کوي، دلته موجود دي په دې کیبورډ، ځکه دا یو ډېر خوندور کیبورډ ده. ملګرو، په دې کیبورډ باندې تاسو هر څه کولی شئ په خپل موبایل کې. نو ملګرو، همدا زما د نن ورځې ویډیو اصلي ده چې خوښ شوې. ملګرو، دلته تاسو ګورئ ډېر نور ځانګړتیاوې هم لري، زه تشریح کولم زیات وخت نشي نو ویډیو غټېږي. نو خاص ما تاسو ته همدا دی اوږده لیکنه څنګه طریقه درته ښودله، هیله چې طریقه مو خوښه شوې وي. تر بیا پورې چې داسې ښه خوندوره ویډیو تاسو ته مدکومه، په لویه بخون کې خدای مو سپارمه. هر چیرې چې یاست، الله مو مل شه.